विकेट कंप्लीट छ। دې لپاره اوس د سپینه خاوره چنکو او دا به بیا د پیچ لور کو کوچ دی ده د پیچ کوچ دی ده سپینه خاوره لوک سپینه ډیره زبردسته خاوره دا به سر پیس لور کو دې سر به ان شاء الله را وکټ نورم مزیدار شي لوکیشن هم تاسو وګوره ډیر مزیدار دی باران شوی دی دله مو سپینه خاوره ورکړه کمپلیټ شو هغه سره پوری خاوره مو لچن کړه او ډیر زبردست ده تاسو کتئ شئ И на пас бапи рулинков. اخو بیخی ختم شو نا اوس نوید لگیا دی اوبو ورکی پا دی سپری پا دی مشین من دی دیرا پارا اینا پس با بیا برا ورکو و دا اینا پس با اگه اینا پس با بیا رولینگ ورکو نیده اوس پری پم من دی اوبو ورکو نیدم خوار ورکو نرینو پرش روبه خرابی السلام علیکم گڈ مارننگ ایوری بڈی سنگل جی صحت خرے پچ دبار برا ورک لا نہ پاس باپی رولنگ کو مساخر اسٹرپ دے دار پچ پچ بس کمپلیٹ شرا خیر اس دا بیا ماتیگی دا سیٹ نا ماتیگی نا دا دا دی رولنگ روجہ دا خطا کیگی خطا کی او ماتیگی متی سیمٹ نا دا بیا استماد چی دا دا پیچ سیٹ منگا یو پیر وکا نستا سوکا تا اس پا دی کی سیٹو دا جوڑے گی تخزو منام جرا تخز راوالا کرسینو جوڑی کی وس آگا گٹو کدا
Finally, work started.